چې جناب شیخ سے مبارک او د هغې والد کرامي چې دواړه په یو ورځ شهیدان شوي او الله تعالی دا لوی عزت او مقام هغې ته نصیب کړی. دښمنان هم دیانت مني، دښمنان هم تقوا مني، دښمنان هم علمیت مني، دښمنان هم فقاهت مني، دښمنان هم په دې قایل و چې امین انسانو او په مخ د مځکه باندې لږ ژوند تېر کو د غیرت او د شجاعت نه ډک ژوند. دا کم خدمت د دین مبین چې هغه مبارک کړی په دې خپل لنډ ژوند کې د هغې بار بار تذکرې ما تاسو ته کړي دي. د شپې خدمت، د ورځې خدمت، د درس په میدان کې مدرس وه، د حدیثو د بیان په میدان کې محدث وه، د تبلیغ او د تقریر په میدان کې یو بهترین مبلغ او داعی وه، داسې یو بهترین شخص وه او داسې یو بهترین هستي وه چې کوم شفاهي خدمت د خپله د مجاهدینو د علماو کړی وه اخو ځان ته خبره وه. خو مجاهدینو به چې د سنګر په منځ کې ناستو او خپله جهادي روحیه به یې قوي کوله او د دښمن په مقابل کې به په خپل باطن کې د لا زیات د اخلاص ته را پیدا کېدو کوشش کوه. نو د اخلاص ته را پیدا کېدو کوشش د دوی په باطن کې هغه څه چې عین د سنګر په منځ کې به د مبارک بیان اورېد او د خپل ایمان قوت به حاصله ورباندې، بلکې هغه څه بیان کړي چې کوم حقایق دي، هغه څه بیان کړي چې نور خلکو نشو بیانولی او د خپل شرعي مسؤلیت او شرعي وجیبه په هغې دوران کې د خپل سر په بدل کې ګڼلې وه او دې مجاهدینو ته بیان کړو او توصیې مجاهدینو ته کړي دي. د مناظرې په میدان کې او د اهل زیغو په مقابله کې چې کومه قرباني د مبارک په خپل وخت کې ورکړه، وروسته خو بازار راګرم شي، هر سړي چغې ولې زه مناظر اسلام یم او هر سړي چغې ولې چې زه شیخ الاسلام یم. خو په هغې دوران کې چې د اهل زیغو په مقابله کې خوله خلاصول دا د سر په سودا کېدل که دی نه وی او د دې خلکو مکرونه یې موږ ته نه وی راښکاره کړي او دا مسلمانان یې د دوی مکرونو ته متوجه کړي نه وی نو شاید چې امت مسلمه او اسلامي نظام نور هم د ډېرو مشکلاتو سره مخ وی. تاسو د مبارک دعوتي منهج وګورئ، یا د مناظرو منهج وګورئ، یا درسونه تاسو اورئ، چرته هم تاسو ونه وینئ چې د خپل مجانب مقابل په سپکو الفاظو باندې چلنج کړی وي، چرته به ونه ګورئ چې د چا ذاتیات بیان کړي وي. طالبانو نه د دې شي اجازه موږ درکو چې تاسو د چا پسې بدره دوی سپورې ستغې وئ او نه دا زموږ د حضرت شیخ نهج وه، نه د هغه طریقه وه. دا نه چې دا دومره د قبولیت آثار دي خو همدا وجه وه که دا په یو کونج کې ناست وئ او نن یو ته کنځا کړې وئ فلانه او بل ته ویلي وئ چې فلانه او بل ته ویلي و چې فلانه او بل ته ویلي و چې فلانه او بیا لاندې ضمن کې خپله مسله ورته بیان کړې وای. نو تاسو فکر کوئ مولوي صاحبانو نن به دوست و دښمن دا بیان داسې د زړه په غوږونو باندې اورېدلی وای؟ دا معنا نه ده چې ستا د مشایخو پسې د څوک بدره دوی او تام د خوله خلاصه کړي کنځا دې کوي. ولې هغه که ته وایې هغې کوي هغه پرېږده. کل اناء ینضح بما فیه، قانون دا دی هر هغه لوښی دغه لوښي نه هر هغه څه راتویږي چې کوم څه په دې لوښي کېږي. څوک چې درانده خلک دي هغه د حضرت شیخ د ارزښت نه خبر دي، هغه ورته په درانده نظر ګوري او چې څوک سپک خلک او رب العالمین دې نور هم سپک کړي او الله تعالی دې د قهر او د غصې نه زړونه ورته نور هم وچوي. د هغې خلکو نه تاسو دا توقعګانې مه کوئ چې هغه د اعلام د امت او هغه د اشراف د امت په نیکو الفاظو یاد. طالبانو دا فیسبوکونو کې ګورم لوبه ګرمه ده صاحب زیتي او فلان دا ویلي دي فلان دا ویلي او زه دا ته څه شی کوي؟ ستا او دغه څه فرق دی؟ هغه پرېږده، هغه عزتمن کېږي نه. اوس خو الحمدلله موږ او تاسو نظام د داسې نورو ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ د الجامعه دارالاحناف کابل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. د دې پرفیض او بابرکته مجلس د ټولو معززو مکرمو ګډونوالو طلبه کرامو د دې بهترین مدرسې او جامعې اساتذه کرام مشایخ عظام د ټولو په اجازت باندې غواړم یو څو مختصرې خبرې ستاسو درانه حضور ته د موقع په مناسبت وړاندې کړم. رب العالمین دې اولا ما ته ورباندې د صحیح وینا او د عمل کولو توفیق راکړي او ثانیا د الله تعالی تاسو ته د اورېدلو او د عمل کولو توفیق درکړي. مسلمانانو ورونو، زما نه وړاندې علماء کرامو بالخصوص زمونږ د دغې جامعې بهترین او جید محدث او استاذ
زمونږ او ستاسو د دې جامعې ښکلا او زینت زمونږ او ستاسو د ټولو محسن او مربي جناب شیخ صاحب محترم د اولیاء کرامو د علماء کرامو د سرتاج د شهید سعید د خپل زمانه د اهل سنت والجماعه د پاک او سپیشلی عقیده یو رښتونه او سپیشلی خادم جناب شیخ سے مبارک د مناقب متعلق تفصیلی خبرې مونږ او تاسو ته عرض کړې او مونږ او تاسو ته بهترین توصیې د هغې مبارکه د لارې د تعقیب په اساس باندې عرض کړلې. الله تعالی دې مونږ او تاسو ته ور باندې د عمل کولو توفیق نصیب کړي. زه دوا یا درې خبرې تاسو طالبان ورونو ته بیا د دې میډیا په توسط باندې ټولو عوام ورونو ته چې د عقیدې د اهل سنت والجماعه سره تعلق لري عرض کول غواړم. یو خبره ده چې د رب العالمین په درگاه کې د انسان د اعمالو د قبولیت نښه څه شی ده. دویمه خبره ده چې ډیر محافل مونږ او تاسو وینو چې د یو چا په یاد جوړیږي او په هغه محافل او مجالسو کې د یو چا ذکر خیر کیږي. دا محافل د یو چا په یاد باندې جوړېدل د دې غرض څه شی دی او دا محافل خلق په کوم اساس جوړوي او مصرفونه ور باندې په کوم اساس او په کوم بنیاد کوي. درېمه خبره ده چې طبعی دا دور فتن دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیماتو مطابق او د هغه مبارک د خودنې مطابق امت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو نظر او په یو رائے باندې نه پاتې کېږي بلکې آرا د خلکو به مختلف وي. په دغسې یو دور کې چې خلک د مختلفو نظرونو ښکار وي او مختلف رائے د خلکو په منځ کې رایج وي د یو چا شرعي مسؤلیت د خپل مشر د احترام په اړه باندې څومره دی. دویم که یو څوک را پیدا کیږي او ستا په مشر باندې تنقید کوي نو د دغه کس د تنقید جواب د شریعت د نگاه او د شریعت د اصول په ضمن کې به په کوم انداز وي یا تاسو را لګیږئ او ستا په نظر کې یو مسله حق ده او یو بل کس دی او د هغه خبره درته باطله ښکاري او ته را لګیږې په هغې کس باندې تنقید کوي او د هغه خبره او رایه رد کول غواړي نو شریعت مطهره تا ته د تنقید لاره څه شی ښودلې ده او ته به جرح په یو انسان باندې په کوم انداز کوې. دا دوه درې خبرې تاسې طالبان ورونو ته بطور توصیه عرض کول غواړم. الله تعالی دې موږ او تاسو ته ورباندې د عمل کولو توفیق نصیب کړي. طالبان ورونو دا واورئ مجالس چې موږ او تاسو د خپلو نیکانو د خپلو اکابرو د خپلو مشرانو په یاد جوړو په دې مجالسو کې علماء کرام لیکي مختلف اغراض دي. یو بنیادی غرض د نیکانو د علماء کرامو په یاد د جوړولو هغه دا دی قانون دا دی چې د صالحینو یاد او د صالحینو ذکر چې په کم مجلس کې کیږي په هغه مجلس باندې د رب العالمین د لوري انوار او برکات راوریږي. دلیل په دې باندې څه شی دی؟ قرآن کریم کې که ستاسو فکر وي الله تعالی چې انبیاء کرامو ته بالخصوص زمونږ او ستاسو خوږ پیغمبر محمد عربی صلی الله علیه وسلم ته د دعوت په باب یو څه سپارښتنې کوي
د هغې سپارښتنو د جملې نه یوه سپارښتنه دا ده الله تعالی فرمایي نبي علیه السلام ته وذکرهم بایام الله سوره ابراهیم دی الله تعالی نبی علیہ السلام ته وایي ته د خلکو ته پند ورکا بایام الله د الله تعالی په ایامو باندې مفسرین کرام د دغه آیت مبارک په تفسیر کې لیکي الله تعالی نبی علیہ السلام ته وایي چې ته د خلکو ته د رب العالمین په ایامو پند ورکا سمانا د خلکو ته د رب العالمین نعمتونه یاد کا د خلکو ته د الله تعالی صالح بندگان یاد کا د خلکو ته د رب العالمین ایام یاد کا فائدہ و ثمره د دغه صالحینو د یاد فائدہ و ثمره د رب العالمین د نعمو د یاد بس شي وي ثمره او فائدہ دا ده چې د رب العالمین د دوستانو د صالحینو د یاد په وجه باندې د انسانانو په زړونو کې نرمي را پیدا کیږي او د صالحینو د الله تعالی د نعمو د یاد په وجه باندې د انسان په ایمان کې تازگی را پیدا کیږي او دغه د صالحینو یاد د انسان د پاره د زړونو د نرمښت سبب ګرځيږي او الحمدلله مونږ او تاسو د دې مشاهده بار بار کړې ده چې په کم مجلس کې د الله تعالی د دوستانو یاد کیږي د هغې یاد د اوریدونکو د پاره سبب د نرمۍ د زړه وي الله تعالی دې زمونږ او ستاسو زړونه په دغه یاد باندې نرم کړي دا یو دویم علماء کرام لیکي د صالحینو د یاد د هغې د یاد د راغونډېدو دپاره مجلس جوړول د هغې لویه اهمه فایده دا ده سره د دې نه چې په ځینو کتبو د احادیثو کې مونږ او تاسو ته ځینو علما کرام لیکي چې دا حدیث مبارک دی وایي چې عند ذکر الصالحین تنزل الرحمه کم ځای کې چې د صالحینو یاد کیږي په هغه ځای کې رحمت راوریږي په هغه ځای کې انوار او برکات راوریږي په هغه ځای کې فیوزات او تجلیات راوریږي ځینې علما کرام لیکي چې دا حدیث دی ولیکن علامه مناوی رحمت الله علیه په فیض القدیر کې علامه سخاوی رحمت الله علیه په المقاصد الحسنه کې او نور عمده علما کرام لیکلي دي چې دا عند ذکر الصالحین تنزل الرحمه سره د دې نه چې ځینې علما وایي چې دا حدیث دی خو تحقیق دا دی چې دا حدیث نه دی وجه څه شی ده وی نبی علیہ السلام ته چې چا نسبت کړی نسبت نبی علیہ السلام ته درست نه دی خو لیکن علامه مناوی وی معناه صحیحنا لأن ذکرهم یبعث علی التخلق باخلاقهم والعمل باعمالهم معنا د دغه بیانات درسته ده سو د صالحینو په یاد رحمتونه راوریږي برکات راوریږي وجه څه شی ده وایي ځکه د صالحینو یاد د هغې واقعات بیانول خلکو ته دا انسان د پاره باعث د دې ګرځېږي چې ته د یو صالح انسان واقعه واورې د هغه په اخلاقو باندې خپل ځان متخلق کړې ته د یو صالح انسان اعمال واورې او د هغه اعمالو پسې اقتدا وکړې نو د دې وجې نه علما کرام لیکي چې د صالحینو یاد دا د مؤمن مسلمان دپاره د رب العالمین د رحمت سبب ګرځي الله تعالی دې موږ او تاسو د خپل خاص رحمت مستحقین وګرځوي درېیمه وجه علما کرامو لیکلې د صالحینو یاد خلک د څه شي دپاره کوي خلق راغونډېږي د څه شي دپاره درېیم بنیادي سبب چې علما کرام ذکر کوي د صالحینو یاد دا د رب العالمین د یاد سبب ګرځي کم ځای کې چې څوک د الله تعالی دوستان یادوي د الله تعالی د دوستانو یادول دا د رب العالمین د یاد سبب دی د همدې وجې نه ابن الجوزي په سید الخاطر کې په شپږ څلوېښتمه صفحه باندې وایي چې مجالسة الصالحین وذکر احوالهم تدعو الى الخير وتنهي عن الشر د صالحینو خلقو سره ناسته او د صالحینو د احوالو ذکر او د هغې واقعات اوریدل او یا د هغې واقعات بیانول دا هغه څه دي چې انسان نیکیو ته رابلي او دا هغه څه دي چې انسان د بدیو نه منع کوي او دا خبره م الحمدلله موږ او تاسو ته په تجربې ثابته ده چې کله یو انسان د داسې یو شخص
په نوم یا د هغه په یاد جوړ شوي مجلس کې حاضري وکړي، هغه ناسته او د هغه احوال اورېدل یا په هغې مجلس کې چې دی شرکت د انسان دپاره باعث د دې ګرځېږي چې د دغې سړي مخه د نیکیو طرف ته شي او د دغې انسان مخه د بدیو نه راوړي. رب العالمین دې د دغې نعمت مستحقین هم موږ او تاسو وګرځوي. بله وجه علماء کرام دا ذکر کوي د صالحینو یاد کې فواید دي. بله اهمه فایده پکې دا ده چې د انسان د اخلاقو اصلاح پکې راځي. یو څوک غواړي زما په اخلاقو کې اصلاح راشي، اخلاق د په څه طریقه اصلاح کیږي؟ امام غزالی رحمت الله علیه په احیاء علوم الدین 4 جلد 350 صفحه باندې وایي مبارک فرمای سماع اخبار الصالحین ومطالعة احوالهم يبعث على التشبه بهم والسير على طريقتهم. وإذا سماع د اخبار د صالحینو اوریدل د اخبارو د نیکانو چې د نیکانو واقعات یو انسان په مجلس کې واوري یا په کتاب کې د نیکانو احوال مطالعه کوي، نو مطالعه د احوالو د دوی انسان باندې باعث د دې جوړیږي چې د هغه سره خپل ځان مشابه کی او د هغه په لاره باندې سیر او د هغه په لاره باندې مزل شروع کی. او الحمدلله دا موږ تاسو ته په تجربه ثابته ده چې د هر یو نیک په یاد یو مجلس را جوړ وي او په هغې مجلس کې د هغه احوال بیان شي یا د نیک انسان په سیرت یو کتاب لیکلی شوی وي او تا هغه کتاب مطالعه کې دا په تا باندې خپله باعث د دې ګرځېږي چې ته د دغه انسان د طریقې پسې روان شي او خپل ځان د هغې سره مشابه کې. الله تعالی دې د نیکانو انسانانو مشابهت زمونږ او ستاسو چې دی هغه نصیب کړي. آخري خبره چې درته کوم علماء کرامو دا لیکلي چونکې مهم د مؤمن مسلمان دپاره د هغه د باطن شغل دی د رب العالمین په یاد باندې. مهم شی د مؤمن مسلمان دپاره د غفلت کډه کېدل دي د باطن نه. باید د مؤمن په باطن کې غفلت ونه اوسېږي، باید د مؤمن باطن دایما د رب العالمین په یاد ژوندی وي او د اولیاء کرامو ناسته د هغې مجلس یا د نیکانو احوال اوریدل دا د دې سبب ګرځېږي. ابن قیم په مدارج السالکین کې لیکلي 3 جلد 155 صفحه باندې وی ذکر اخبار الصالحین یوقظ الهمم. د صالحینو د اخبارو ذکر د هغې واقعات بیانول یوقظ الهمم دا د انسانانو مړه همتونه را ژوندي کوي. یو انسان همت لري خو همت یې مړ دی، باطن د په غفلت مبتلا دی. دا د انسان مړ همت په څه شي باندې را ژوندی کیږي؟ مړ همت چې د انسان را ژوندی کیږي دا د صالحینو د اخبارو په ذکر کولو باندې. او دویم ویحیی العزائم ویقطع علائق الدنیا، د صالحینو یاد د انسان د باطن نه د دنیا علائق قطع کوي او د صالحینو یاد د انسان عزائم را ژوندي کوي. کم عزم چې د انسان په باطن کې پروت دی دا عزم د صالحینو په یاد را ژوندی کیږي. کم همت چې د انسان مړ دی دا د صالحینو په یاد را ژوندی کیږي. کم علاقه د انسان په باطن کې چې د دنیا سره پرته ده هغه علاقه د انسان د باطن نه دا د رب العالمین د دوستانو په یاد سره چې دی هغه ورکیږي. او آخرنۍ خبره چې درته کوم علماء کرامو دام لیکلي دي د صالحینو یاد د هغې ذکر د هغې د ذکر دپاره راغونډېدل انسان دپاره دینی غیرت تازه کوي، د انسان په باطن کې شجاعت را پیدا کوي، د ده په باطن کې زړورتیا را پیدا کوي. او دا چا لیکلي دي؟ امام ذهبي رحمت الله علیه سیر اعلام النبلا کې وایي مبارک فرمای ذکر الصالحین یورث تعظیم الشریعه والغیر للدین. وی ذکر د صالحینو دا د انسان په باطن کې د شریعت تعظیم را پیدا کوي او ذکر د صالحینو د انسان په باطن کې په دین غیرت را پیدا کوي. یو انسان نه غیرتی انسان کله جوړیږي چې کله د په هغه مجالسو کې شرکت وکړي چې په کومو مجالسو کې د صالحینو یاد کیږي. یو انسان برکتی انسان کله جوړیږي د په باطن کې د شریعت تعظیم کله را پیدا کیږي دا په هغه دوران کې را پیدا کیږي چې د انسان باطن انسان د نیکانو په یاد چې کوم مجلس جوړ وي په هغې کې حاضري وکړي. او د همدې وجې نه علماء کرام لیکي چې دا سبب د تقوا او د دیندارۍ دپاره هم جوړیږي. امام غزالی رحمت الله علیه وایي مجالست الصالحین و ذکر احوالهم
د مجالست د نیکانو د هغې د احوالو ذکر کول انسان ته اخلاص پیدا کوي او د انسان په باطن کې تقوا را پیدا کوي. خلاصه د دې ټولو اقوالو د علماو دا ده چې دا کم مجالس موږ او تاسو د صالحینو په یاد جوړو دې کې مو بل غرض نه وي. بنیادي او اساسي غرض هغه تقرب الی الله، بنیادي او اساسي غرض د دغه صالحینو پسې اقتدا، بنیادي او اساسي غرض تشبه د دوی سره، بنیادی و اساسی غرض د هغې لاره تعقیبول او بنیادی و اساسی غرض د نیکانو پسې اقتدا. په دغې اساس باندې موږ او تاسو د اکابرو د علما کرامو په مجلسونو کې راغونډیږو، د هغې په یاد مجلسونه جوړو. دویمه خبره دا دوستانو، تاسو به وایئ چې دا خو د عامو صالحینو خبره ده. الحمدلله زموږ او ستاسو د خپلو مشرانو په باب او بیا خاص کر نن چې د کومو هستیو په یاد راغونډ یو چې جناب شیخ سے مبارک او د هغې والد کرامي چې دواړه په یو ورځ شهیدان شوي او الله تعالی د لوی عزت او مقام هغې ته نصیب کړی. عقیده مو دا ده د رب العالمین په درګاه کې امید د دې لرو چې شهادتونه د دوی د رب العالمین په درګاه کې قبول وه. ولې علما کرامو د اعمالو د قبولیت دپاره مختلف علائم ذکر کړي دي. د اعمالو د قبولیت دپاره یوه علامت چې قرآن کریم کې ذکر ده، الله تعالی فرمای وجعلنا لهم لسان صدق علیا. ترجمه مفسرین کرام دا کوي، رب کریم فرمای مونږ د انبیاء کرامو د صالحینو دپاره د خلکو په ژبه د صدق او د خیر یاد پرېښوده. انبیاء کرام لاړل، صالحین لاړل، دا دومره کړاوونه چې دوی تیر کړه، تکلیفونه یې تیر کړل، د هغې تکلیفونو ثمره رب العالمین څه شی ورکړه او بدله یې ورته څه شی ورکړه؟ د دوی د دې کړاوونو د تکلیفونو د قبولیت نښه او د قبولیت اثر څه شی وه؟ اثر د قبولیت د اعمالو د دوی د رب العالمین په درګاه کې ده چې الله تعالی د نیکانو د انبیاء کرامو هغه ذکر خیر او د نیک یاد دا د خلکو په ژبه باندې پرېښوده. دا د خلکو په ژبه د چا د نیکۍ یاد دا د یو انسان د عمل د قبولیت علامه ده. ته به وایې دا ولې؟ حدیث مبارک ته چې مونږ او تاسې وګورو، امام بخاری رحمت الله علیه راخستی، امام مسلم رحمت الله علیه راخستی. نبی علیہ السلام فرمای ایما مسلم شهد له اربعه بخیر. د هر یو مؤمن مسلمان د پاره چې څلور نیکان خلک په خیر باندې گواهی وکړي او دا خلک وایي چې دغه انسان خیر انسان دی او دا انسان نیک انسان دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ادخله الله الجنه. دغه انسان به رب العالمین دغه څلورو کسانو د گواهی د وجه نه جنت ته داخل کی. صحابي مبارک پوښتنه کوي یا رسول الله وثلاثه، که د یو چا په باره کې درې کسان د خیریت گواهی وکړي دی به هم جنت ته داخلیږي؟ نبی علیہ السلام ورته وایي نعم. او دریم ځل باندې صحابي مبارک پوښتنه کوي په دویم ځل و اثنان، د الله نبی که دوه کسان د چا دپاره د خیریت گواهی وکړي او ووایي چې دغه انسان نیک انسان دی او دا انسان خیر انسانو، دا به هم جنت ته داخلیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای دې صحابي مبارک ته په جواب کې او د کوم یو انسان دپاره چې دوه مؤمنان د خیریت گواهی وکړي او ووایي چې دغه انسان نیک انسانو، الله تعالی دغه انسان د دغې دوه کسانو د گواهی په وجه باندې هم جنت ته داخلوي. دم دې وجې نه یو حدیث مبارک کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو حدیث اورېدلی، محبوب ناست یو جنازه تیره شوه، صحابه کرام وفرمیل جنتي دی، نبی علیہ السلام وفرمیل وجبت. بله تیره شوله وایي جهنمي دی، نبی علیہ السلام وفرمیل وجبت. صحابه کرامو ته نبی علیہ السلام فرمای ای صحابه کرامو انتم شهداء الله، ای صحابه کرامو تاسو د رب العالمین گواهان یاستئ په مخ د مځکه باندې. تاسو چې د چا په حق کې گواهی د نیکۍ وکئ نو هغه انسان سره رب العالمین همغسې معامله کوي. د همدې وجې نه حدیث امام مسلم رحمت الله علیه راخستی، امام نووي رحمت الله علیه چې شارح د مسلم دی د دې حدیث مبارک په شرح کې وایي فی هذا الحدیث دلیل علی ان الثناء بالخیر لمن اثنى عليه جماعة من المسلمين يكون علامة على صلاح الميت ورضاء الله عنه. امام نووي رحمت الله علیه وایي دغه حدیث مبارک کې دلیل دی په دې خبره باندې چې مسلمانانو چې د چا
نیکی بیان کی مسلمانان چې د چا د نیکی تذکره وکړي دا نیکی بیانول د مسلمانانو د یو شخص وای دا علامه ده په صلاح د میت باندې او دا علامه د رضا د رب العالمین ده د دغه انسان نه او دا دغه حدیث په تشریح کې فتح الباری کې ابن حجر اسقلانی رحمت الله علیه وای په دریم جلد 222 صفحه باندې مبارک وای هاذا الحديث اصل في ان الثناء بالخير من جماعه المسلمين على الميت دال على قبوله عند الله وای دا حدیث مبارک دلیل دی په دې باندې چې مسلمانان د چا ستاینه وکړي او مسلمانان د چا نیک اوصاف بیان کړي دا د مسلمانانو د نیکی اوصاف بیانول د یو چا وای دا علامه ده دی دا چې دغه انسان اعمال او دغه انسان کړنه دا د رب العالمین په درگاه کې قبول ده چې هر کله د شریعت تقاضا ده چې د مسلمانانو یاد د مسلمانانو ذکر خیر د یو شخص دا علامه د قبولیت ده د رب العالمین په درگاه کې لکه څنګه چې مخکې حضرت شیخ سے مبارک کو فرمایل او موږ تاسو بیرون دنیا کې وینو دوستان او تلاميذ د حضرت شیخ سے مبارک نو دا خو اسم داغه مبارک ذکر خیر کوي تاسو د رب العالمین په ذات باندې یقین وکړئ چې د دښمنانو په خوله باندې هم ذکر خیر دی دښمنانم دیانت منی دښمنانم تقوا منی دښمنانم علمیت منی دښمنانم فقاهت منی دښمنانم پرې قائلو چې امین انسانو او په مخدم زکه باندې لږ ژوند تیر کو د غیرت او د شجاعت نه ډک ژوند دا نو چې دا دومره انسانان را پورته کیږي او د چا ذکر خیر کوي او وایي چې دا نیک انسان دی زمونږ او ستاسو عقیده په دې باندې ده امید لرو د رب العالمین په درگاه کې چې الله تعالی به د مبارک سره ښه معامله کړې وي او د رب العالمین د مقبولین عبادو د بندګانو د جملې نه به وي او دغه شی چې دا د مرګ نه بعد موږ او تاسو ګورو دا خو ذکر خیر او ثنا د خلکو ده چې د مبارک کوي په ژوند باندې کوم او تاسو دغه مبارک اعمال ته وګورو دغه کړنې ته وګورو دا کم خدمت د دین مبین چې هغه مبارک کړی په خپل لږ ژوند کې دا غي بار بار تذکرې ما تاسو ته کړې دي د شپې خدمت د ورځې خدمت د درس په میدان کې مدرس وا د حدیث او د بیان په میدان کې محدث وا د تبلیغ او د تقریر په میدان کې او بهترین مبلغ او داعی وا د شجاعت په میدان کې او شجاع انسان و د غیرت په میدان کې او غیرتمن انسان و د جهاد په ډګر کې او مجاهد انسان و بلکې د مجاهدینو مربی او روزونکی و چې په سلګونو علما مجاهدین روزلیو او د قرباني میدان ته راوړاندې کړیو او داغه د تعلیماتو په مطابق او داغه د خودونو مطابق خپل ځانونه د رب العالمین په لار کې قربان کړیو بلکې لا دا به درته ووایم چې تنها دا نه وه تاسو د رب العالمین په ذات باندې یقین وکئ او دا خبره درته د مشاهدې وایم بلکې داسې یو بهترین شخص وه او داسې یو بهترین هستي وه چې کوم شفاهي خدمت د خپله د مجاهدینو د علماو کړی وه اخو ځان ته خبره وه خو مجاهدینو به چې د سنگر په منځ کې ناستو او خپله جهادي روحیه به یې قوي کوله او د دښمن په مقابل کې به په خپل باطن کې د لا زیات د اخلاص ته را پیدا کېدو کوشش کوه نو د اخلاص ته را پیدا کېدو کوشش د دوی په باطن کې هغه څه چې عین د سنگر په منځ کې به د مبارک بیان اورېده او د خپل ایمان قوت به حاصله ور باندې دا مبالغې نه دي دا تاسو لیدلي هم دي او موږ او تاسو یې نن مشاهده کوو مخکې مو مشاهده کړې د علماء په منځ کې تاسو که د حضرت شیخ سے مبارک هغه جهادي دوره چې کومه وه تعلیمي چې د مجاهدینو ته کړې وه او هغه په صوتي بڼه هم موجوده ده په لیکلې بڼه باندې هم شته دی تاسو که هغه واورئ یو خو دا کتاب کتل دی چې تاسو یې ګورئ چې کوم رستو دوستانو لیکلی او یو هغه څه دی چې تاسو یې واورئ نو که دا دوره د مبارک د اول نه تر اخره پورې واورئ قضاوت او فیصله به ځان سره د دې وکئ چې د رب العالمین په ذات یقین وکئ چې د هېچا لحاظ هم پکې نه دی کړی بلکې هغه څه یې بیان کړي چې کم حقایق دي هغه څه بیان کړي چې نور خلکو نشو بیانولی او د خپل شرعي مسؤلیت او شرعي وجیبه په هغې دوران کې د خپل سر په بدل کې ګڼلې وه او دې مجاهدینو ته بیان کړو او توصیې مجاهدینو ته کړي دي او بیا د هغې درس په دوران کې هغه د رقت او د ژړا نه ډک مجلس دا د مجاهدینو چغې او کړي کې دا نو بیا هغه څه دي چې د انسان باطن کې یو بېله دنیا را پیدا کوي او د انسان په باطن کې د شجاعت او دغه رنګې د زړورتیا یو کور او یو مستقل مکان جوړوي رب العالمین دې د مبارک په نهج باندې موږ او تاسو ته استقامت نصیب کړي او دویم که بیا موږ او تاسې وګورو لکه څنګه چې حضرت شیخ صاحب محترم وفرمیل د مناظرې په میدان کې او د اهل زیغو په مقابله کې
چې کومه قرباني د مبارک په خپل وخت کې ورکړه رستو خو بازار را ګرم شي هر سړی چغې والی زه مناظر اسلام یم او هر سړی چغې والی چې زه شیخ الاسلام یم د پښتنو متل دی بس تنور ګرم دی هر چا پکې ډوډۍ ورته پله خو په هغې دوران کې چې د اهل زیغو په مقابله کې خوله خلاصول دا د سر په سودا کېدل او د اهل زیغو مکرونه کشفول دا د مال او د جان د قربانۍ په بدله کې کېدل او د هغې مقابله په میړانه انداز باندې کول د یو قوي ایمان او قوي شجاعت غوښته نو چې په کم دوران کې د دغې لړۍ تاسیس د مبارک وکړه او دې میدان ته د مبارک را ودانګل نو داسې به درته ووایم چې دا هغه وخت و چې په دغې میدان د خدمت کې د مبارک په هغې دوران کې یوازې ولاړ و نو کور سره نه نه چا حمایت کو نه څوک درېدل ورسره نه چا ستاینه کوله دا چې ځان ته خپل هغې وخت کې خلکو اهل سنت ویلې او د عقیدې پاسبانان به یې ځان ته ویل تاسو د رب العالمین په ذات یقین وکئ که د اهل زیغو د طرف نه دومره ګزارونه او د اهل زیغو د طرف نه دومره بېکاره نسبتونه د مبارک ته نه کېدل لکه څومره چې به دا ځان ته ویلي چې موږ اهل سنت د ده طرفه به کېدل چا به ویل چې ریا یې غرض ده او چا به ویل چې شهرت یې غرض دی او چا به ویل ځان خلکو ته ښیي چا به ویل ځان خلکو ته مطرح کوي چا به ویل چې د دې خبرو وخت نه دی او په دې شیانو کې مبتلا دی خو چې کله هغه لړۍ تیره شو کال 2 کال او 3 کاله تیر شول اهل زیغ په تقویت شول د خولې په ځای باندې نظامي بڼه غوره کړله ټوپک او وسله را پیدا شوله بیا چې په کومو مجالسو کې موږ شرکت کوو ناسته مو کوله بیا به خلکو ویل چې آفرین شو په دغې کس باندې که دی نه وی او د دې خلکو مکرونه یې موږ ته نه وی راښکاره کړي او دا مسلمانان یې د دوی مکرونو ته متوجه کړي نه وی نو شاید چې امت مسلمه او اسلامي نظام نورم د ډیرو مشکلاتو سره مخ وی خو لیکن دا طلبه کرام او علما او مجاهدین چې د دې خلکو د مکرونو نه خبر شول نو په اول قدم کې قرباني د ده وه په اول قدم کې اخلاص د ده وه او وروستو بیا نور علما کرام را پیدا شو دا لار او مسیر تعقیب کا الله تعالی دې د هغې سعی قبولي کړي خو چونکې تاسیس او بنیاد یې دی ایښی وه رب العالمین دې د هغې هرې لحظې اجر او ثواب د مبارک ته ورسوي الله تعالی دې ورباندې درجات بلند او اوچت کړي او د حقانیت یوه نښه درته وښایم کله چې څوک د یو چا چې شهرت غرض وي په یوه خبره کې یا یې ځان ښودنه غرض وي یا یې طرفو غرض وي په خپلو اقرانو باندې یا یې تکبر غرض وي په خپلو اقرانو باندې چېرې زه په دوی ځان لوړ حساب کم ځان ملا مطرح کم تاسو علامه د علما کرامو واورئ موږ علما کرام لیکي په خپلو کتابونو کې کله چې یو څوک تاسې داسې ولیدل چې د چا سره بحث کو او د چا سره مناظره کوله او د دغې بحث او د مناظرې په دوران کې دغه سړي په ځای د دې چې د هغه عقیده چیلنج کړي په ځای د دې چې د هغه نظریه چیلنج کړي او دی بیرته رالګېده د ده په ذات دې طعنې ویلې او د ده ذاتیات یې څېړل د ده شخصي مسایل خلکو ته په ګوته کول نو علماو زموږ ټولو لیکلي دي ته په دې خبره باندې پوه شه چې د دغه انسان غرض د رب العالمین رضا نه ده بلکې د دغه انسان غرض یا ریا ده او یا ځان ښودنه ده تاسو د ده مبارک دعوتي منهج وګورئ یا د مناظرو منهج وګورئ یا درسونه تاسو اورئ چېرته به هم تاسو ونه وینئ چې د خپل مجانب مقابل په سپکو الفاظو باندې چلنج کړی وي چېرته به هم ونه ګورئ چې د چا ذاتیات یې بیان کړي وي چېرته به هم ته ونه ګورئ چې د چا نوم یې په سپک اخیستی چېرته به هم ته ونه ګورئ چې د چا پلار او نیکه او خاندان او زوی یاد کړی یا یې د چا قوم او نسب بیان کړی چې ته د پلاني نسب سړی او د پلاني قوم سړی او ما سره نښتی او پلان او پلان نه څومره مبارزه چې د مبارک کړې ده عقیده د یو شخص چیلنج کړي بیا په خپلې پاکې او راسخې عقیدې باندې دلایل ویلي دي او دا علامه د حقانیت وه د همدې وجې نه امام غزالی رحمت الله علیه لیکلي احیاء علوم الدین کې په اول جلد 150 صفحه باندې د مبارک وی مناظرة بسب وشتم وطیش دلیل على فساد النیة وقصد المغالبة وی د یو چا سره مناظره کول بسب وشتم چا پسې بدې ردې ویل د چا عیوب بیانول د چا ذاتیات چړل د مناظرې په دوران کې د مبارک فرمای دلیل علی فساد النیه دا دلیل په دې باندې دی چې دغه انسان نیت فاسد دی دا دلیل د دې دی چې دغه انسان مقصد ځان غالب خودل دی پاغه انسان باندې
او دغه انسان مقصود دا اظهار د حق نه دی. د همدې وجې نه علامه حمیدي رحمت الله علیه وایي لا يجوز في المناظرة التعرض لسب الخصم او تنقیص فإن ذلك في باب الظلم من باب الظلم والعدوان. د مناظرې په دوران کې د چا عیوب بیانول، د مناظرې په میدان کې د چا ذاتیات څېړل، دا وایي هیڅ جواز نه لري. او که څوک هم دا کار کوي دا وایي دلیل دی دا من باب الظلم دی، دا من باب العدوان دی. او د همدې وجې نه ابن عابدین شامی رحمت الله علیه لیکي الطعن في الخصم في المناظرة حرام لأنه إيذاء محض لا علاقة له بالبحث عن الحق. یو چاته ضرر رسول، چا پسې طعنې ویل په باب د مناظره کې، دا د مؤمن مسلمان ایذا ده او ایذا د مؤمن مسلمان حرامه ده. هغه ته به ضرر نه رسوي. معلومیږي دا چې دغه انسان مقصد دا د رب العالمین رضا نه ده او نه چې د نیت درست دی. خو د دې اقوالو د علماو ته چې موږ او تاسې وګورو چې دا څومره مناظرې د مبارک کړي، یې د خپل خصم سره خبرې کړي، یې د اهل زیغو سره خبرې کړي، چېرته به طعنې موږ او تاسې پکې ونه وینو، چېرته به بدرد موږ او تاسې پکې وانه ورو، چېرته به د ادب په خلاف او د ادب د نهج نه خلاف خبره پکې وانه ورو. طرز به داسې ونه وینې چې هغه د انساني اخلاقو او د شریعت د اخلاقو نه بدل وي او یا د هغې سره متفاوت وي. نو چې هر کله په داسې انداز زموږ او ستاسو د شریعت خدمت کړی، د دین خدمت یې کړی، نو ما او تا ته څه شی پکار دی؟ په اوله خبره کې مې درته وویل چې د صالحینو مجلس او د هغوی یاد چې جوړیږي نو هغه په دې اساس جوړیږي چې خلک راولګېږي د هغوی په اخلاقو ځان متخلق کړي. موږ او تاسو شاګردان یو، یا بالواسطه او یا بلا واسطه، منګ او تاسو د دوی پیروان یو. په کار دا ده چې د مبارک ژوند تعقیب کو او د مبارک په لار روان شو. کم نهج په دعوت کې چې د مبارکو په کار دا ده چې هغه نهج خپل کو. ولې؟ ځکه زموږ د چا د قوم سره کار نشته، د چا د ذاتیاتو سره هم کار نشته، د چا د خپل شخصي مسایلو سره هم کار نشته. که کار موږ او تاسو د چا سره لرو ده هغه به مسله د عقیدې وي او هغه به مسله د نظر وي. او په عقیدې باندې رد کولو، په هغې کې طعن او لعن او شتم او بد و رد ویلو ته هېڅ ضرورت نشته دی. طالبانو نه د دې شي اجازه موږ درکوو چې تاسو د چا پسې بد رد وایئ، سپورې ستغې وایئ، او نه دا زموږ د حضرت شیخ نهج وه، نه د هغه طریقه وه. اخلاق کې دا چې کوم مې تاسو ته بیان کړل او دغه مبارک د درسونو او د بیانونو نه تاسو مشاهده کوئ شئ چې په کوم انداز باندې د دعوت کړی او په کوم انداز باندې د خپل پاک نهج او مسیر مخې ته وړی دی. دا نه چې دا دومره د قبولیت آثار دي خو همدا وجه وه که دا په یو کونج کې ناست وی او نن یو ته کنځا کړی وی فلانه، او بل ته ویلي وی چې فلانه، او بل ته ویلي و چې فلانه، او بل ته ویلي و چې فلانه، او بیا لاندې ضمن کې خپله مسله ورته بیان کړې وی. نو تاسو فکر کوئ مولوي صاحبانو نن به دوست و دښمن دا بیان داسې د زړه په غوږونو باندې اورېدلی وای. خو چا بویلي چې متعصب ملا دی او د چا سره ذاتي لانجه وه، د هغې ذاتي لانجې په اساس باندې نښتې ورک کړي کسې یې کوو. خو که چېرته دوست دی او که دښمن دی او بیان یې اوري او خبرې اوري، هېڅوک دا برداشت نه کوي چې په خبرو کې تعصب دی، هېڅوک دا برداشت نه کوي چې په خبرو کې قوم پرستي ده، هېڅوک دا برداشت نه کوي چې په خبرو کې عصبیت دی، هېڅوک دا برداشت نه کوي چې په خبرو کې سب پرستی ده، بلکې د رب العالمین د دین یو خادم او په هماغه شان د الله تعالی د دین خدمت وکړي چې سره کم مناسب رب العالمین دې ترې قبول کړي. او موږ په دې ګواهان یو چې رب العالمین به ترې قبول کړی، الله تعالی دې نور مرته درجات بلند کړي. او که ته وایې چې یاره اوس ما ته څه پکار دي، زما د استاد پسې به یو څوک بدې ردې وایي، زما د یو شیخ پسې دې څوک بدې ردې وایي، نو ما کې به دومره غیرت نه چې زه جواب وکړم، ما کې به دومره غیرت نه چې زه د خپل شیخ دفاع وکړم، ما کې به دومره غیرت نه چې زه د هغه پسې چې څوک بد رد وایي او زه هغه ته غاښ ماتونکی جواب ورکړم. نه، غیرت دا نه دی. غیرت هغه غیرت وي چې غیرت د شریعت د چوکاټ مطابق وي. محبوب صحابي مبارک ته وفرمیل د زنا دپاره حدود تاسو ویلي حد کله قایمیږي؟ 4 ګواهان طلب کړی شي او دا 4 ګواهان دا حالت د زنا ویني په داسې انداز کې ویني، محبوب فرمایي لکه سلۍ چې پرنجړومه کې، او بیا دا 4 ګواهان راشي او قاضي ته ووایي چې دا مې په زنا ګیر کړي، قاضي به د هغې نه بعد حد قایموي. صحابي مبارک وایي یا رسول الله نو زه به راشم، زه به د خپلې ښځې سره عیاذا بالله یو سړی وګورم، بیا به زه منډې ومه ګوا پسې به ګرځم، نو دا زما غیرت چېرته مني چې زه د یو سړی د خپلې ښځې سره وګورم او بیا د زه د ګواهانو پسې منډې وم او راځم هغه دې قایمومه، نو دا خو د غیرت نه لرې خبره ده.
رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی اے صحابي مبارک ټیک د چې ته غیرتی خو زه د تا نه غیرتی یم او رب العالمین زمانه غیرتی دی چې الله تعالی دا قانون مونږ تاسو ته ټاکلی او رب العالمین ویلی دی چې خبره دې همدغسې وي نو زما او ستا غیرت د رب العالمین د غیرت نه فوق نه دی غیرت خپل د شریعت تابع کا او د شریعت غیرت څه شی دی ادعو الى سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنه دا شریعت لار ښودلې ده ما تا ته د رب العالمین لارې ته خلک راوبله بالحکمة والموعظة الحسنه په حکمت او په ښایسته وعظ په پوهه او په ښایسته وعظ ښایسته وعظ خلکو ته وکړه خلک را دعوت کړه رب العالمین لارې ته حکمت او علم او پوهه ولره خلک را دعوت کړه د رب العالمین لارې ته په ښایسته نهج باندې په ښایسته طریقه باندې دو لارې ته راته رب العالمین ښایي موسی علیه السلام او هارون علیه السلام چې فرعون ته لیږل نو ورته ویې نه ویلې چې تاسې دواړه فرعون ته لاړ شئ وقولا له قولا لینا نرمه وینا ورته وکئ نرمه دا معنا نه چې دغه په باطن کې دا تمه پیدا شي چې دا اوس ما ملګری کېږي نرمه معنا دا چې د شریعت د اصولو مطابق خبره ورته وکئ دا ستا غیرت دا د موسی علیه السلام د غیرت نه ډېر نه دی د موسی علیه السلام غوندې جلالي پیغمبر تیږې ته جامې وتښتولې منډې وهلې او جامې ترې راواخیستلې او بیا امسا نیولې د تیږه وهي قبطي په سوک ووهه فقضا علیه هغه د شجاعت او د غیرت او د بهادرۍ نمونه هغه ته رب العالمین وایي چې فرعون ته لاړ شه او نرمه خبره ورته وکړه ورور دې ورسره دی لاړ شي دواړه نرمه خبره ورته وکړئ او هغه د رب العالمین د تعلیم مطابق راځي او د فرعون مخې ته درېږي ورته وایي چې نرمه خبره درته کوم د رب العالمین د لورې مې پیغام راوړی خپل غیرت د شریعت د اصولو مطابق کا دا معنا نه ده چې ستا د مشایخو پسې دې څوک بدرد وایي او تام د خوله خلاصه کړي کنځارې کوي ولې هغه که ته وایې هغې کوي هغه پرېږده کل اناء ینضح بما فیه قانون دا دی هر هغه لوښی دغه لوښي نه هر هغه څه راتویږي چې کوم څه په دې لوښي کې تاسو وګورئ که لوښي کې پی او روا دې اړو خو دغه نه پی راتویږي که اوبه پکې وي او لوښی دې راواړو دغه نه اوبه راتویږي که چېرته نور میوه پکې او جوس پکې او لوښی دې راواړو دغه نه چې دی څه شی راتویږي جوس راتویږي داسې کیدی شي سالکان ورونو چې په یو میوه په لوښي کې د دننه څه شی پراته وي ګندګي پراته او ته دا فکر وکړي چې زه اوس دا راواړوم او د دې ګندګي په ځای باندې د دغې نه شربت راتوی شي هلته پروت ګند دی نو چې تا لوښی کوږ کړه نو د دې لوښي نه بل شی راولیږي نه هغې کې ګند پروت دی ګند به ترې نه راتویږي او ته خو مدعي د دې چې زما په باطن کې اسرار پراته دي ته مدعي د دې چې زما په باطن کې انوار پراته دي ته مدعي د دې چې زه دغه سړی توپیر او فرق لرو ته مدعي د دې چې زما باطن چې دی دا په نیکو اخلاقو ښایسته دی ته مدعي د دې چې ما خپله تزکیه او تصفیه د باطن حاصله کړې ده نو چې څوک مدعي د دې چې زه د تصفیه او د تزکیې خاوند یم او زه زما باطن ښایسته دی په اخلاقو حمیده باندې نو بیا په کار دا ده چې ستا د خولې نه ګند راتوی نه شي په کار دا ده چې ستا د خولې نه د هغه باطني نیکو اخلاقو په شان نیکې خبرې بیرون ته راووځي خلک هر شی وایي د خلکو په خبرو احساساتو کې مه راځئ خپل احساس د شریعت تابع کوي دا خو دنیا ده ابل ورځ عبدالرحمن بابا شیر مې مخې ته تیر شه مبارک فرمایي چې د شیر خلاصې دا عبدالرحمن بابا وایي چې زه رحمان په سپکو سپکو په درندو دروند یم څوک چې درانده خلک دي هغه د حضرت شیخ د ارزښت نه خبر دي هغه ورته په درانده نظر ګوري او چې څوک سپک خلکو رب العالمین دې نورم سپک کی او الله تعالی دې د قهر او د غصې نه زړونه ورته نورم اوچوي د هغې خلکو نه تاسو دا توقعګانې مه کوئ چې هغه د اعلام د امت او هغه د اشراف د امت په نیکو الفاظو یاد کړي هغوی دا توان نه لري دا زغم نه لري دا برداشت نه لري چې د دین یو عالم او د دین یو پوهه انسان او د دین یو مبارز او یو شهید سعید دی هغه په درندو الفاظو باندې یاد کړي هېڅکله هم نشي یادولی د هغې په باطن کې پروت ګند دی نو چې پروت ګند دی نو هغه ته ته د چا توقع مه کوه د ښو اخلاقو توقع مه کوه دا تاسو کتابونو کې ویلي بار بار یې موږ درته واضحه کوو په چا باندې چې قوه واهمه غالب وي وهم په چا غالب شه نو د قوی واهمې د غلبې د وجې نه د انسان په باطن کې هغه ادراک د معانی او جزئیو پروت وي که نه نو کله ناکله را روان دوست وي او ګمان پې د دښمن کوي او کله را روان دښمن وي او ګمان پې د چا کوي د دوست کوي دا د وهمیانو کار دی ته داسې چاته چې د هغې په باطن کې ګندونه پراته دا توقع مه کوه چې هغه دې تا ته ګلان غاړه کې واچوي ته هغې ته دا توقع مه کوه چې هغه دې تا په نیکو الفاظو یاد کړي هغه پرېږده او دا کړېدلې پرېږده
هغه پرېږده رب یې پرېږده هغه پرېږده او د رب العالمین سره معامله پرېږده زمونږ او ستاسو کار د خپل شهید او د خپل استاذ او د خپل مربي منصب د هغه لاره د هغه مشن تعقیبول دي او د هغه عقیده خلکو ته بیانول دي په یو نیک انداز ته د هغه مشن مخې ته یوسه د خپله دغه په مخالف دغه په مخ باندې دروند ګزار دی کنځا دروند ګزار نه دی طالبانو دا فیسبوکونو کې ګورم لوبه ګرمه د صاحب زیتي او فلان دا ویلی دی فلان دا ویلی او زه دا ته څه شی کوي ستا او دغه څه فرق دی هغه پرېږده هغه عزتمند کېږي نه اوس خو الحمدلله موږ تاسو نظام لرو که څوک د چا دا فکر چې نظام زموږ بې خبره دی بې خبره نه دی د کور خبرې دې پرېږده هغه دې ساري د موبایل خبرې دې ساري میډیا دې ساري والله بالله د رب العالمین په ذات یقین وکړئ نور شی نه کمنټونه دې ساري چې تا په یو شي باندې کمنټ لیکلی هغه هم درته ګوري چې تا څه لیکلی د دې نه زموږ او ستاسو نظام بې خبره نه دی الحمدلله بهترین نظام رب العالمین را کړی بهترین کور رب العالمین را کړی نو زمونږ او ستاسو هغه کوم مسؤلیتونه چې مخکې زمونږ په غاړه او ته خپله لګیا وي شخصي مبارزې دې کولې او خبرې دې مخې ته وړې نو چې اوس تا ته د خپل پاک او سپېڅلی نظام وایي چې ته خپله لاره تعقیبوه او که تا باندې څوک تحده او ظلم کوي او تجاوز کوي نو طالب او مولا او شیخ الحدیثه ستا پوښتنه کوونکی زه یم زه درته پوښتنه کوم او کړې ده او په دې موږ شاهد یو چې بیا هم کوي او مخکې هم کړې ده نو ته ځان نه څه پلار جوړ کړی دی چې ته لګې د هغې په مخکې نور خلک چلنجوي که چېرته زما او ستا نظام د دې شیانو نه عاجز وی زما او ستا نظام د چا پوښتنه نه کولی زما او ستا په نظام کې د چا حقوق محفوظ نه وی زما او ستا په نظام کې د چا د عزت لحاظ نه وی بیا که تا د ځان نه مبارز جوړو او درته ویلې چې زه مبارز یم او څه شی کوم او کوم نو هغه بیا د خپله خوښه وه اوس مو د پوښتنې ځای شته هېڅ اجازت موږ چاته نه ورکوو چې د چا د مشرانو بېادبي وکړي سپورې ستغې او بدې ردې ورپسې ووایي خبرې ورپسې وکړي درته مې وویل چې هغوی وایي هغې پرېږدي او رب یې پرېږدي او نظام پرېږدي تاسو ته د دې شیانو حق نشته او نه موږ د دې اجازت درته درکوو او نه موږ د دې ذمهوار د لارې نه د هغې چا ذمهواري سبا اخلو چې هغه لګیا یو د یو بد اخلاقه انسان سره هغه هم د ځان نه بد اخلاقه جوړ کړی وي هېڅ د دې شي اجازت درته نه درکوو پاتې شو منصب زموږ د مشایخو د علماو د اهل سنت تنها دینا دا څومره اهل سنت علما چې په دې لاره کې تیر شوي دا څومره شهدا چې موږ ورکړي دي په الحال د دغه پاک او سپېڅلي د اهل سنت د نظام دپاره دا ټول موږ ته د قدر وړ دي د احترام په نظر ورته ګورو د قدر په نظر ورته ګورو قربانۍ ستایو موږ هېڅکله هم د خپلو اسلافو په ماضي باندې داغ نه لګو د هغوی قربانیو ته په سپکه نه ګورو د هغوی قربانۍ دي چې نن موږ او تاسو دلته ناستې استو ډاډه د رب العالمین د دین زده کړه کوو نو خلاصه د خبرې مې دا ده چې تاسو که چېرته د خپل شیخ رښتونی پیروان خپل ځانونه ګڼئ چې موږ د خپل شیخ پیروان یو نو په باب د دعوت کې د هغه نهج تعقیب کړه د هغه د لارې پسې روان شه د هغه خبرې چې سره کم دي په هماغه انداز تم خلکو ته خبرې وکړه خلکو پسې مه ګرځېږه خلک پرېږده او رب یې پرېږده او دا زما وعده ده در سره دلته ولاړ یم یا به مړ یا به ژوندی تاسو د رب العالمین په ذات یقین وکئ موږ ورته د الله تعالی د ولي په نظر ګورو او موږ ورته د رب العالمین د دوست په نظر ګورو او د رب العالمین د ولی او د رب العالمین د دوست په باب فیصله د رب العالمین هغه ده من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب چا چې د رب العالمین د اولیاء سره دشمنی کړي هغه کس ته رب العالمین د جنگ اعلان کړي او د رب العالمین د جنگ اعلان دا دی چې د الله تعالی د اولیاء سره دشمنی هغې ته په دې دنیا کې رب العالمین ذلت په برخه کړی او په آخرت کې ذلت په برخه دی ورته د خدای تعالی د دوستانو دشمنی اسانه نه ده چېرته د تاسو نه ګورئ ذلت نور څه شي ته وایي خواري نور څه شي ته وایي چې کمې دغه خلکو سره مخ کړي چې څوک د خدای تعالی د دوستانو سره څه شي کوي دشمني کوي تاسو د خلکو خبرې نه اورئ دا چې دا دومره لوی نعمت موږ ته رب العالمین را کړی بله ورځ هم دا خبرې یو ځای کې ما وکړه شاید خلکو به رسولي ما اوس نظام لرو د پوښتنې ځای لرو نظام مو موجود دی پکار ده چې نظام د علماو نه پوښتنه وکړي او که نه کوي دا به د علماو نه دا به د نظام نه بغاوت وي تاسو د هغې خلکو خبرې وانه اورېدلې وي صحیح ده موږ د نظام نه باغي صحیح موږ د نظام نه باغي صحیح خو ته د رب العالمین نه باغي یې زه ما د رب العالمین نه بغاوت نه دی منلی زه د خدای تعالی یو عاجز بنده یم او زما مشایخ د خدای تعالی عاجز بندګانو ما ته د رب العالمین فرمان سر په سترګو قبول دی خو چې ته په دې ټکي باندې فخر کوې چې زه د نظام نه باغي یم د باغي انسان حکم تاسې د فقه په کتابونو کې ویلی دی چې د باغي انسان ثمره څه شی ده دغه نتیجه څه شی ده
چې سړی د دغسې پاک او سپېڅلي نظام د بغاوت خبره په ډاګه باندې کوي چې سید زه د نظام نه باغي، نو تاسو بیا هم را لګېږي دغې سړي پسې نښتې یاستئ چې دا خبره یې داسې کړې ده او دا خبره یې داسې کړې او زما استاذ پسې دا وایي. ستا استاذ خو یو فرد به وه، دا چې دا ټول دا د شهداو دا مجموعه چې موږ او تاسې وینو، دا کلي په کلي هدیرې موږ او تاسې وینو، یو سړی په دې نه شرمېږي وایي سید زه د دې نظام نه باغي صحیح. ته بیا دغه نه دا ګیله کوي چې دا زما د استاذ نه بغاوت ولې کړی، زما د استاذ پسې به دې ردي ولې وایي. هېڅ کلم په دې خبرو باندې تاسو نه احساساتو کې راشئ، نه د دې شیانو اجازت موږ ته درکوو. میډیا دا، فیسبوک دی، بل شی دی بل شی دی، مه چا سره په دې لاره کې بحثونه کوئ. وفا به مو زموږ سره دا وي، وفا به مو د خپلو استادانو سره دا وي، وفا به مو د خپل شهید شیخ سره دا وي چې دغه نهج تعقیب کوي او دا منشور او دا پیغام په احسنه طریقې باندې دنیا ته ورسوئ، بغیر د افراط نه، بغیر د تفریط نه، بغیر د کمی او د زیاتی نه، بغیر د سپکو الفاظو نه دا نهج تعقیب کوي. وفا به مو دا وي سره د دې نه چې حضرت شیخ صاحب مبارک د دې نسبت سړی تاسو د رب العالمین هغه للاهیت او رضا ته وګورئ چې کومه په دې کې پرته وه. یو سړی چې یو ډلې کې هغه د ډلې هر کار ته ښه م وایي او بد م وایي، که ښه یې ښه یې خو ښه دي، بد ورته هم ښه وایي. تاسو وګورئ څومره د اصلاح خبرې د خپل اهل نسبتو ته کړي دي، څومره د اصلاح خبرې د خپلو علماو ته کړي، د خپلو شاګردانو ته کړي، د خپلو همپیرګانو ته کړي. دا لاره کې چې څوک ورسره روان و هغې ته څومره د اصلاح خبرې کړي او دا ما لیدل په هغې وخت کې چې دا څومره دښمني د سره په دغې ټکو باندې خلکو کوله. دا شیان به خل تاسو سره هم کوي، دا نن چې هر سړی وایي او شیخ صاحب او شیخ صاحب او شیخ صاحب او صاحبه دا سترګې دا هغې وخت کې دا شیان نه و. دا چې دا کم اصلاح خبرې د کړي دي خاص کر د دغه خپلو اهل نسبتو دپاره، دا زمزمې موږ هغې وخت کې ما اورېدلې لکه دا نن چې موږ ته وایي چې دا د ظاهر ملا دی او د تصوف سره یې برخه نشته دی او تصوف نه اګانه دی او پلان دی او ډینګ دی، دا کیسې چې نن موږ ته کي دی هغوی ته هم کولې. خدای د څه شي دپاره برداشت کولی، خو معلومیږي چې د رب العالمین د ځای غرض وه په دې نسبت نه چې زه د دې ډلې سړی یم او د دې ډلې هر یو ښه کار به ښه خو ښه دی، بد ته به هم ښه وایم. نه، سره د دې نه چې په دې راز کې نیکان دي، سره د دې نه چې مشایخ دي، درانده خلک دي پکې وخت په وخت کوشش کوي هغوی هم د اصلاحاتو. خو که چېرته یو فرد را پیدا شوی او په دې لاره کې یو بیکاره کار کړی، بیکاره عقیده یې خوره کړې ده، بیکاره عمل یې کړی دی، نو تاسو د هغه مبارک ژوند مطالعه کړی چې د ټولو نه اول تنقید کوونکی به دی ورباندې، دی د الهیت علامه وه، دی د خدای تعالی د رضا علامه ده. موږ تاسو ته په کار دا دی چې باید دا نهج تعقیب کړو، په دې لاره باندې روان شو، خپل خدمت مخې ته ویسئ، د خلکو خبرو ته مه متوجه کېږي. کله چې په جنګ ونښتلی د چا سره، دا کم هدف چې مخې ته لرئ دا درنه پاتې کېږي. کله چې په جنګ چا سره ونښتلی، دا کم مسیر چې مو ځان لپاره ټاکلی دی د هغې نه اوړئ، ایله به په دې مصروف یې چې زه د پلاني سر نښتی یم او زه د پلاني سر نښتی یم، نو پلاني اصلاح کېږي نه ته یې د کاره ویستلی، لار مخې ته ویځئ، منشور خپل عام کوي، پیغام خپل عام کوي، د خپل نظام تایید وکوي، د اتفاق او د وحدت درس ورکوي لکه څنګه چې د نظام تقاضا ده زموږ او ستاسو نه. خلک راوبلئ، اختلافاتو ته لمنې مه وهئ، مشکلات مه جوړوئ، نظام ته مشکلات مه جوړوئ، د ولس ته مشکلات مه جوړوئ. دا خو تاسو ته د اندازه نه لګېږي. دا چې کله بیرون دنیا په کچه باندې خلک ګوري او د یو ملک او د یو محیط او د یو منطقي علما تعقیبوي چې دا په خپلو کې د یو نظام د سوري لاندې نښتي دي، نو دا مخالفین د نظام څه برداشت کوي د ځان سره؟ که دا دومره یو حاکم نظام او تسلط یې لرودلی، دا علما یې په خپلو کې سره ولې اړم دي؟ د اختلافات په خپلو کې د دوی سره ولې جوړ دي؟ نظام دا شی نه غواړي، تقاضا هم د دې نه ده. په دې مو نظام کمزوری کېږي بیرون ته، په دې باندې مو نظام باندې د خلکو اعتراضات را پیدا کېږي، په نظام باندې مو ولس بې باوره کېږي. څنګه چې د نظام غوښتنه ده چې باید په یو نظر، په یوه عقیده چې هغه عقیده د اهل سنه والجماعت ده، په یو مذهب چې مذهب د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، باید مستحکم او کلک اوسېږئ او د دې نه یو خوا بل خوا قدم وانخلئ، همغه د خپل نظام مطابق لږ ودرېږئ. دا به مو هم د نظام سره وفا وي، هم به د اتفاق درس وي، هم به د وحدت درس وي، هم به مو نظام مستحکم معرفي کېږي، هم به اطاعت وي، مشرتابه به رانه خوشحاله وي، او هم به مو چې دی نظام سرلوړی. او که خدا ناخواسته د یو کس د وجې نه ته رالګېږي صاحب وزیتي غوبل دې جوړ کړی دی او هاهو دې جوړه کړې ده، نو دا نه ستاسو په ګټه دي طالبانو ورونو، نه د نظام په ګټه دي زموږ او ستاسو،
او نه دښمنان زمونږ او ستاسو د دې نه ښه استفاده کوي بلکې بد استفاده ترې نه کوي. خدای ناخواسته داسې ونه شي چې ستاسو یو د اختلاف خبره، ستاسو یو تشتت او پراګندګي زمونږ او ستاسو د نظام او د دغې ملک او د دغې بهترین قیادت دپاره چې د شهداو د وینو په ثمره کې راغلی د بدنامۍ سبب وګرځېږي او د دوی دپاره چې دی هغه د تشتت او د پراګندګۍ سبب وګرځېږي. راځئ کلک ودرېږي د خپل نظام تر څنګ، آبادۍ ته مخه کوي، اتفاق ته مخه کوي، وحدت ته مخه کوي، علمي ارتقا وکوي، نوښتونه وکوي چې خلک وایي چې دغه دی د دې نظام په ضمن کې دغسې نوښتونه شته، دغسې قدرونه شته دی، دغسې اولادونه شته دی. د خپل ملک او د خپل نظام او د خپل ولس شمله اوچته کوي چې شمله د نظام نشي اوچتولی، اطاعت د خپل نظام نشي کولی، په ښه لباس کې نظام نشي معرفي کولی. نو داسې خو هېڅکله جوړ نشي چې ستا د وجې نه ستا نظام ته خلک ګوته ونیسي. داسې هېڅکله نشي چې د ستا د وجې نه د علماو لباس بدنام شي. او بدنامي په دغه ټکي کې ده چې په کوم ټکي کې ته نن سبا مبتلا یې. بس خپل خدمت ته مخه کوي، د خپل استادانو د اکابرو لار تعقیب کوي، د چا د مشرانو حتی کو سپک او بې ادبي مه کوئ. دا مو هم موږ سره وفا ده، هم مو نظام سره وفا ده. او زموږ د دې نه چې دی دا زموږ د نظام زموږ نه چې دی غوښتنه ده، نو دا زموږ او ستاسو هغه شیخ مبارک دغه نهج دغه مسیر و. الله تعالی دې موږ او تاسو ته ورباندې په دغه پاک نهج او په پاک مسیر استقامت نصیب کړي او رب العالمین دې د مبارک درجات بلند کړي او د مبارک چې دا کوم علمي ارتقا وه او موږ او تاسې مخ ورسره الله تعالی دې د هغې علومو او د فیوزاتو او د برکاتو نه موږ او تاسې په پوره طریقې او په اکملې او تمې طریقې باندې مستفید وګرځئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. درود شریف اللهم صل على سيدنا محمد وآله وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وبارك وسلم عليه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأهل بيته وذرياته أجمعين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. إلهنا أنت مقصودنا ورضواك مطلوبنا، اعطنا محبة ذاتك ومعرفة صفاتك. خدای دا ناس ته مو په خپل دربار کې قبول او منظوره کړي. ثوابونه د ټولو انبیاء کرامو بالخصوص د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم روح مبارک ته ورسي، د ټولو صحابه کرامو، د تابعینو، د تبع تابعینو، د ائمه مجتهدینو، د ازواج مطهراتو، د اولیاء اعظام ارواح ته ورسي، بالخصوص د حضرت شیخ صاحب مبارک او د غي والد ګرامی د غي روح ته ورسي. الہ العالمین د غي پاک نهج باندې موږ ته د استقامت توفیق راکړي. کم ارمانونه چې هغه مبارک د ځان سره ویوړل د دنیا نه، الله تعالی د غي د ارمانونو د تطبیق توفیق موږ ته راکړي. رب العالمین د قیامت په ورځ باندې موږ ته سترګې جګې اوچتې ولري. دا کومه پاکه سپیشلې عقیده د اهل سنت والجماعه بغیر د افراط او د تفریط نه چې موږ ته تشریح کړې ده او هغه په ارشادات موږ ته پرېښي، رب العالمین د هغې د تعقیب توفیق موږ ته راکړي. الہ العالمین څومره طلبه کرام دلته ناست دي، ټولو ته علوم نافعه ورکړي. اساتذه د مدرسې دي، زموږ نور څومره دوستان دي مدرسې سره کومک کوونکي دي، زموږ تمویل کوونکي دي، الہ ټولو ته په دنیا او آخرت باندې نیکې بدلې ورکړي. فراخه حلاله روزي ټولو ته ورکړي، اسباب د خدمت ټولو ته برابر کړي، استقامت مو په شریعت باندې نصیب کړي، د ظاهر باطن اسلام مو نصیب کړي. رب العالمین د امت مسلمه اتفاق اتحاد نصیب کړي، دا نظام مو رب العالمین مستحکم کړي. سترګې ټولې دنیا ته اوچتې ولري. څومره مکرونه او فریبونه چې نن د دغه نظام په خلاف باندې روان دي او خلک یې جوړوي د ملا په لباس او د نورو په لباسونو باندې، او کوشش یې د دغه نظام ضعف دی او کمزوري ده. الى اول دغه خلکو ته هدایت نصیب کړي، او که هدایت یې په نصیب نه وي تباه او برباد یې کړي، موږ یې د شرونو نه خلاص کړي. رب العالمین دا دوستان څومره دلته ناست دي د ټولو شرعي حوایج پوره کړي. زموږ د دغې مدرسې او نور چې څومره دیني مدارس دي، څومره مشکلات دي، خدای د خپلو د غیبو خزانو نه پوره کړي. رب العالمین اسباب د خدمت موږ ټولو ته برابر کړي. کوم ارمانونه موږ د خدمت په باب باندې په زړه کې لرو، نورو اساتذه کرام لري، طلبه کرام لري، خدای د ټولو د شرعي ارمانونه پوره کړي. هر یو د دین حقیقي خادم وګرځي، هر یو د دین یو برجسته خادم وګرځي. الہ العالمین ذوق د خدمت مو په باطن کې نصیب کړي، ذوق د تقوا مو نصیب کړي، غفلت او عجب او کبر او خودپسندي نه مو وساتي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین. د داسې نورو ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ د الجامع دارالاحناف کابل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.